امید الله سره مهمان دی پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دی پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان هاي وي کلی محبوب می د الله سره مهمان دی پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دی ارشنا چی پورتا شوروان ای ماشاءاللہ پاتی جبریل شدہ زمان پورتا تلی نشم پر می سوزی سفر گران دے پورتا بیتا ارشنا تلے ترلا مکان پورتا بیتا ارشنا تلے ترلا مکان دے پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے الله بل لیلا مکان تای غوښه سامع دی بیان تای ولا محبوب می په الله به تکرار دے پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے کلی محبوب می د الله سره مهمان دی پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے راز ایک لو خاص پلا مکان کتاب لکھ لے دا بیان اللہ بی شان پا نبی پک مہرو باندی پورتا بلدہ ارشن دلے ترلا مکان دے کلی محبوب می پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے الله او ډیری خوشاله کړو حبیبا او ماتي ډیر دی خوش نصیبا وی پینځم مرزو نه دیر شروع جی درب احسان دے پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے کلی محبوب می د الله سره مهمان دی پورتا بیا د ارشن تله ترلا مکان دے صدیق اکبر تچ بیان کپارو اکلو پتا شاینا دوستا دی گورا دی کستا سنگا گمان دی پورتا پیادا ارشن تلے ترلا مکان دی اللہ وی کلی محبوب د اللہ سر مہمان دی پورتا بیا د ارشن تلے ترلا مکان دی پورتا بیا د ارشن تلے ترلا مکان دی صدیق چی شلو خبردار پا منڈر آغی پا تلوائر صدق تا یا رسول اللہ یہ پزو باندے پورتا بیا دا ارشن تلے ترلا مکان دے کلی محبوب
سر مهمان دی ورتا بیاد ارشن تر ترلا مکان دی اوالا کپر شو شرم ساری چی سیدی اکلو گفتار حق شر قائم باطل پا مخطری روان دی پورتا بیاد ارشن ترلے ترلا مکان دی کلی محبوب میں دا اللہ سر مہمان دی پورتا بیاد ارشن ترلے ترلا مکان دی پورتا بیاد ارشن ترلے اے جان زاد فقیر بس کا بیانی مخطط للی نشی صدا زمان تا پا قلم کی و یکل تم رتوانی پورتا بیادا ارشن تولے ترلا مکان دے پورتا بیادا ارشن تولے ترلا مکان دے کلی محبوب بی دا اللہ سر مہمانی پورتا بیادا ارشن تولے ترلا مکان ترلا مکان